د بني اسرائیل یو قصاب چې د خپلو ګاونډیانو په یوه وینځه ښځه باندې عاشق شوی و، نو هغې سره یوه ورځ په ځنګل کې څه کار وکړو. سلامونه او احترامات قدرمنو دوستانو، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یاستئ. دوستانو یوه ډېره ښایسته او عبرتناکه قصه در سره شریکوم، په دې هیله چې د ویډیو تر اخره موږ سره اوسئ او که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ. په بني اسرائیلو کې یو قصاب و چې د خپلو ګاونډیانو په وینځه ښځه باندې عاشق شوی و. یوه ورځ داسې وشول چې د دغه وینځې مالکانو دغه خپله وینځه د څه کار لپاره بل کلي ته ولېږله. قصاب ته هم موقع په لاس ورغله او هغه د همدې وینځې شاته شاته غلی غلی روان شو. کله چې دغه وینځه ځنګل ته ورسېده نو یو دم یې قصاب مخې ته راغی او هغه یې ونیوله او د هغې نه یې غوښتنه وکړه چې ناروا کار ورسره وکړي، یعنې زنا ورسره وکړي. کله چې دغه وینځې ښځې ولیدل چې د قصاب نیت ورته خراب شوی دی نو هغې ورته وویل چې ای ځوانه، ته په دې ګناه کې ځان مه غورځوه. آیا ته په حقیقت باندې پوهېږې ته چې ما سره څومره مینه کوې، زه تا سره د هغې نه زیاته مینه کوم، خو زه د خپل حقیقي مالک د یرې دې ګناه ته نه نږدې کېږم. د دې ښځې نیک سیرت او د خدای یرې د قصاب په زړه باندې ډېر زیات تاثیر وکړو او دا خبرې د قصاب زړه ته پرېوتې. هغه په زړه کې وویل چې کله دا ښځه وینځه د الله تعالی جل جلاله نه دومره ویریږي نو آیا زه ولې ونه ویریږم؟ زه خو هم د هغه الله تعالی بنده یم. او بیا دغه ښځې ته وویل چې ځه ته بې له سویرې لاړه شه. ښځې ته یې همدومره وویل او قصاب د هغه ځای نه راستون شو، په خپلو ګناهونو باندې رښتینې توبه وویسته. قصاب ته په لاره کې ډېره زیاته تنده محسوس شوه، خو ولیدل چې په دغه ویران ځنګل کې تر لرې لرې پورې د اوبو نوم او نشان هم نشته او ګرمي دومره وه چې د تندې د لاسه د ده د وجود نه ساه وتله. په دغه وخت کې دته یو نیک سړی په مخه ورغی. کله چې د قصاب دا حالت ولیدو نو پوښتنه یې ترې وکړه چې ته ولې په دومره پریشانۍ کې مبتلا یې؟ قصاب ورته وویل چې زه ډېر زیات تږی شوی یم. کله چې نیک سړي دا خبرې واورېدې نو ورته یې وویل چې راځه موږ دواړه دعا کوو چې الله تعالی جل جلاله په موږ باندې ورېځې راولي، په موږ باندې سوری وکړي تر دې پورې چې موږ خپل کلي ته ورسیږو، یعنې د ګرمۍ نه په امان شو. قصاب چې کله دا هر څه واورېدل نو ورته یې وویل چې ما خو داسې کوم ښه عمل هم نه دی کړی چې د هغې په وسیله باندې زه دعا وغواړم. ته ډېر نیک سړی او ته د الله تعالی جل جلاله نه دعا وغواړه. په دې باندې دغه نیک سړي ورته وویل چې زه دعا کوم ته پرې امین وایه. بیا دغه نیک سړي دعا شروع کړه او قصاب به پرې وروسته امین ویلو. په لږ وخت کې په اسمان باندې ورېځې خورې شوې او دغه ورېځې په دوی باندې لکه د سوري غوندې روانې وې. کله چې دوی کلي ته ورسېدل نو قصاب د خپل کور اړخ ته روان شو او دغه نیکعمله سړی هم د خپل منزل طرف ته روان شو. خو عجیبه دا وه چې دغه ورځې د قصاب سره یو ځای روانې وې. کله چې دغه نیک سړي دا حالت ولیدو نو قصاب یې راوغوښتو او پوښتنه یې ترې وکړه چې تا خو ویلي و چې ما سره هیڅ نیک عمل نشته او د دعا نه دې هم انکار کړی و او بیا به ما دعا کوله تا به امین ویلو. خو اوس حالت دا دی چې ورځې هم تا سره روانې دي او ستا په سر باندې سوری کېږي. رښتیا رښتیا ووایه تا داسې کوم نیک عمل کړی دی چې د هغې په وجه باندې په تا باندې دا خاص کرم شوی دی؟ قصاب چې کله دا خبرې واورېدې نو دغه نیک سړي ته ټوله واقعه بیان کړه. په دې باندې دغه نیک سړي وویل چې د الله تعالی جل جلاله په دربار کې د ګناهونو توبه کولو باندې چې کوم مقام او مرتبه الله تعالی جل جلاله انسان ته ورکوي نو هغه نورو انسانانو ته نه ورکول کېږي. قدرمنو دوستانو، بېشکه چې د انسان نه ګناه کېږي خو په ګناه باندې توبه ویستل د مؤمنانو او مسلمانانو نښه ده. دوستانو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي او غواړئ چې همدغسې ښایسته اسلامي معلومات، خبرونه او د نړۍ نور معلومات تاسو سره شریک کړو نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته په وخت درکړل شي.